السلام علیکم ګرانو دوستانو په دې نننۍ ویډیو کې موږ دا ګورو چې په افتر افیکټس کې تاسو یو ترانسپیرنت کمپوزیشن چې دی هغه څنګه جوړولی شئ او هغه بیا څنګه ایکسپورټ کولی شئ څنګه رینډر کولی شئ د بیک ګراوند نه بغیر چې کوم تاسو یوز کولی به شئ بیا په خپل نورو ویډیوز کې خپل په ایمیج باندې او چې په هغې کې بیک ګراوند نه وي نو بیسیکلی دا یو ترانسپیرنت یو سیګنیچر یو ترانسپیرنت لوګو یا یو ترانسپیرنت لور تھرد موږ جوړول غواړو چې هغه تاسو بیا په پریمیر پرو کې په نور ویډیوز کې په ایمیجز فوټوشاپ کې په افټر افیکټس کې چې کوم ځای کې می هغه تاسو د خپل کانټینټ د بره ایښودی شئ او هغې باندې به بیک ګراوند نه وي نو راځئ چې وګورو ټول ناول به موږ دا کار وکړو چې په افټر افیکټس کې به یو کمپوزیشن والو 1920 by 1080 ټیک ده او په دې کې به موږ بیک ګراوند به تور واخلم یا یاره هر یو کلر راګیستی شي دا ستاسو باندې ستاسو خواښه دی ایس دې کې دونه څه مسله نشته دی اوکې به کړو زه به دا کلر والم اوکې به ښه اوس موږ سره کمپوزیشن جوړ شو اوس به دې کې زه خپل یو ټمپلیټ چې ما یو لور تھرډ ډاونلوډ کړی دی دا ما د میکس کټ نه ډاونلوډ کړی دی هغې به زه تاسو ته لینک درکړم لاندې په ډسکرپشن کې تاسو هلته تللی شئ او تاسو دا ډاونلوډ کولی شئ په خپله د دې څه سبسکرپشن یې نشته دی نیغ لاړ شي هلته یې ډاونلوډ کړي ځان رجسټر کړي ډاونلوډ یې کوي هېڅ کاسټ پې نشته دی ټیک ده نو دا به زه داسې وکړم چې دا به زه راوالم او خپل کمپوزیشن ته به یې راوړم ښه نو دې کې به زه لږ غونته کې زه چینجز وکړم پکې ټیک شو چینجز به څه وکړو چې زه په دې کې خپل دا نوم بدلول غواړم بلو 82 به کوم زما د چینل نوم دی او بل چې کوم دی دا لاندې دا کال آوټ چې دی دا به زه چینج کوم پکې ټیک شو ښه نور هم پکې تاسو چینجز کولی شئ د دې دا کوم لاینونه شي د دې کلرز چینج کولی شئ دلته شیپ لیئر ته تاسو راتلی شئ هغې نه تاسو خبر یې خیر هغه پکې کېدلی شي نو اوس به زه څه چل وکړم چې اوس به دا زموږ سره یو کمپوزیشن زموږ راغو خو تاسو به دا چل کوئ چې دا یو چې کومه بټن ده دلته دې خوا چې تاسو راشي ټاګل ترانسپیرنسي ګریډ دا به دباو کوئ تاسو نو چې دا دباو کوئ نو بیسیکلی اوس موږ دې نه دا بیک ګراوند موږ اخوا کړو ټیک ده که دې کې تاسو سره دلته څه بل بیک ګراوند وی یا بل څه سالډ وی یا بل څه شی وی هغه به دلته که تاسو سره وی نو دلته به تاسو ته ښکاره شوی وی خو ما سره نور څه نشته دی نو مطلب چې زما بیک ګراوند کې د دې نه هېڅ نشته دی ښه چې دې کې نور څه تاسو چینجز کوئ هغه پکې وکئ ستاسو خپله خوښه ده چې څه کلر چینج کوئ که څه فونټ چینج کوئ سایز د دې چینج کوئ هغه تاسو کولی شئ نو هغې نه پس به اوس موږ راشو چې دلته به کمپوزیشن ته راشو او اډ ټو رینډر کیو ته به راشو اډ ټو رینډر کیو ته چې تاسو راشئ نو تاسو به داسې چل وکئ چې نور هر څه به تاسو سیټینګز به هماغه پرېږدئ چې کوم رینډر سیټینګز دی هغه بیسټ سیټینګز باندې پرېږدئ لاک چې دی هغه ایررز اونلی کوي آوټپوټ 2 چې دی د دې مطلب دا دی چې دا تاسو د دې د آوټپوټ به دا کوم فایل چې موږ جوړو د دې به د آوټپوټ به تاسو کوم ځای کې سیف کول غواړئ نو زه به بس په ډیسکټاپ باندې سیف کوم یاره چې هر څه ورته ووایي تاسو ترانسپیرنٹ رینډر یا ترانسپیرنٹ ایکسپورټ چې تاسو ورته سم وایي هغه وکئ او سیو یې کوئ ښه لاس لیس ته به راشئ او لاس لیس کې به فارمیټ چې دی فارمیټ به زه په ای وی آی باندې کوم تاسو په دا مختلف چې کوم آپشن دي تاسو سره په دې کولی شئ کویک ټایم باندې زیات خلک کوي دغه هم کولی شئ تاسو ډیپنډ کوي چې تاسو سره څه انسټال دي او تاسو څه په کمپیوټر باندې چلول غواړئ ټیک ده ای وی آی به زه وکړم یو امپورټنټ ضروري شی پکې دا دی چې تاسو چینل سره راشئ دلته به RGB پلس الفا سلیکټ کړئ هغې نه پس به اوکې دباو کوئ او بیا به رینډر کوئ ها نو دا به اوس رینډر کړي موږ ته دا به اوس موږ سره ایکسپورټ کړي ډیپنډ کوي چې تاسو سره کانټینټ څه دی تاسو سره په کوم ځای کې په کمپیوټر سپیک څه دي دا کیدای شي لږ یا زیات یا لږ ټایم والي دلته تاسو ته ښیم دلته چې اسټیمیټډ ټایم څونه ریمینینګ دی او دلته څونه ټایم وشولو نو دا بار چې ټول اخره پورې راشي نو مطلب چې ستاسو آوټپوټ ریډي دی دا چې وشو نو مطلب چې زموږ آوټپوټ اوس ریډي دی راځئ چې هغه وګورو نو دا دی ستاسو آوټپوټ تیار شلو دا په ای وی آی فایل کې دی فارمیټ کې دی موږ سره
د کې ظاهر تاسو ته بیک ګراوند دلته تور ښکاری خو د بیک ګراوند اکچولی دا تور نه دی دا چې کله موږ په بل فایل یا په بل کمپوزیشن باندې د پاسه واچو نو هغه کې به تاسو ته ښکاری چې دا ترانسپیرنٹ دی هغه به څنګه موږ کنفرم کوو هغه د اسانه طریقه دا ده چې موږ د یو پریمیر پرو یو کمپوزیشن والو او دا چې کوم موږ تیار کو دا کمپوزیشن دا په هغه باندې د پاسه واچو ټیک ده نو راځي چې هغه کو پریمیر پرو ته بلاړ شو خجی دا دلته ما یو تصویر راوړو دا سټیل ایمیج دی دا تاسو خپل د ټایم لاین ته د سي راخ کوي چې دا تاسو کمپوزیشن دا ما دونه ایکسټند کول کوته کې او د دې اوس دوه طریقې دي یو طریقه خدا د چې تاسو اومغه ای وی آی فایل چې کوم ما په ډیسکټاپ باندې سیو کړی هغه ایز اټ از راوړی دویمه طریقه دا ده چې تاسو هغه افټر افیکټس والا کمپوزیشن راوړئ او دلته په پریمیر پرو کې هغه د دې د پاسه واچوئ زه به تاسو دواړه طریقې وښیم اول به دا ای وی آی فایل راوړو موږ دا چې ما راوړو نو دا به زه دلته راوړم او سمپلی دا به زه ډریګ کوم نو چې ډریګ یې کوم نو دا تاسو چې لږ مخکې لاړ شئ نو دغه دی راغو موږ سره دا به زه داسې کوم دا چې تاسو ته لږ ښه ښکاري نو دا موږ سره راغو دغه فایل بل دی کې تاسو دا کولی شئ دلته لاړ شئ او په افیکټ کنټرولز کې تاسو د دې لوکیشن د دې پوزیشن تاسو چینج کولی شئ د دې ایون سایز هم چینج کولی شئ سایز که غټ غواړئ نو غټې کوي که ورکوټې کول غواړئ ورکوټې کوي دا تاسو یو قسم لا یو خپل یو سیګنیچر چې دی یا خپل یو لوګو تاسو په هر یو ویډیو ته تیارولی شئ دلته یو ځل تاسو دا شی تیار کړئ نو هر ځل بیا تاسو ته نه تیارول پکار نوی شی تاسو هماغه زوړ چې تاسو سره کوم سیګنیچر پروت دی هغه تاسو راوړی شئ په خپل ویډیو باندې اچولی شئ نو دا داسې راغو ټیک ده اوس دا موږ پلی کړو نو دا به داسې راځي ټیک ده یو سمپل شی دی خو دا ډیر امپیکټفل شی دی دا ډیر اثر غورځوي ډیر ښه ښکاري په ویډیو باندې دې سره ستاسو ویډیو ډیره پروفیشنل جوړیږي او هغه ډیر پروفیشنل لوک ورکوي نو دا شی شو بل به موږ دا کار وکړو چې دا به زه اخوا کوم او اوس به زه د هغه پریمیر پرو سوري د افټر افیکټس هغه کمپوزیشن زه راوړم او په دې به واچو او دا به ایگزیکټلی همدغه افیکټ به تاسو له درکوي همدغه کار به کوي چې دا د ای وی آی فایل کو هري دا چې کله تاسو راوړو دی خو ته نو دا تاسو ګورئ دلته دا بره دا لاین چې دی دا ریډ شولو ریډ دا مطلب دی چې دا به رینډر کولی نو سمپلی انټر پریس کړئ او هغه به تاسو سره زر زر هغه رینډر شي او هغې نه پسې بیا تاسو چلولی شئ یا کې چینجز کولی شئ بیا تاسو دا چې وسوچلي نو دا به دغه شانته یو انیمیشن تاسو سره راشي او exactly هماغه شی دی چې کوم د ای وی آی فایل باندې موږ کړی دلته هماغه شی دی چې تاسو د باندې کلیک کړئ په دې ویډیو باندې او دلته تاسو افیکټ کنټرول سره راشئ او دلته د دې سایز چینج کولی شئ سایز یې غټولی شئ کمولی شئ او د دې پوزیشن هم تاسو چینج کولی شئ که دلته یې ښودل غواړئ دلته کېدی ستاسو خوښه ده ٹھیک ده نو دا یو خسته یو کمپوزیشن تاسو جوړ شي یو تاسو یو سیګنیچر جوړ شي چې هغه تاسو په هر یو ویډیو باندې یوز کولی شئ او امید کوم چې تاسو به ویډیو به خوښه شوي که چینل هم نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ که څه کوېسچن مي که څه کمنټ مي هغه پلیز په کمنټ سیکشن کې ولیکئ او انشاءالله په روانې ویډیو کې بیا موږ ملاقات کوو